سلامونه احترامات ډیرو قدرمنو کتونکو هیله دروغ جوړه خوشاله بای کتونکو څنګه چې تاسو پته دا چې نن په ملک کې خلق لوډ شیډنګ نه ګیلې کوي او د لوډ شیډنګ نه تنگ دي کاغه د بجلی دی او کده ګیس دی د ګرانۍ نه خلق تنگ دي او وای چې ګرانۍ زما په خیال د پاکستان د تاریخ تر ټولو اوچتې سطحې ته یا کچې ته رسېدلې ده د دې ترڅنګ په پښتونخوا بالخصوص عموما په ملک کې د بدامنۍ یو نوې چپا یا لهر هم رامنځته شوی دی او بیگانه دا خبرونه دي چې په وزیرستان کې یو سی ټی ډی افسر د پولیسو افسر هغه وجلې شوی دی په دې ټولو خبرو باندې به نن زموږ سره ملګری وي زموږ سره به موجود وي منګې مننه هم کوو د عوامي نیشنل پارټۍ خیبر پښتونخوا صوبائی جنرل سیکرټری او پارلیمان لیډر سردار حسین بابک صاحب د وخت راکول ډېر مننه بابک صاحب لومبه خبره به په دې باندې کوو چې کم لوډ شیډنګ دی کاغه د بجلی دی کاغه د ګیس دی ستاسو په خیال باندې د دې وجوهات څه دي او بیا په دې باندې قابو څنګه موندل کېدی شي بسم الله الرحمن الرحیم بالکل عمران سنگ چې تاسو خبره وکړه ډېر زیات لوډ شیډنګ دی او بیا ډېر زیات ځکه هم دی چې ګرمي هم ډېره زیاته ده څنګه چې د بجلی ضرورت ډېر زیات سیوا دی او ماغه رنګه بیا د بدقسمتۍ نه ډېر زیات لوډ شیډنګ دی وولټیج هم ډېر زیات کم دی په اکثر علاقو کې ټرانسفارمرې روزانه سوځي او بریک کیږي بجلی کور کې چې مثال کم آیټمز دی هغه هم ډېرو علاقو نه بیا خبرونه راځي بجلی کله سیوا کیږي کله کمیږي سیوا کیږي خو نه په وولټیج دومره کمیږي چې اسٹیبلائزر یو هغه چې کوم سپورٹنگ موږ ورته وایو چې کوم ضروریات دي عالی دي هغه هم بیا په کار ناراضي او عمران دا ډېره لوی المیه ده زمونږ خاص کر پښتونخوا سره موږ که وګورو د یوې زمانې نه لوډ شیډنګ دی د یوې زمانې نه کم وولټیج دی د یوې زمانې نه احتجاجونه دي او بدقسمتی زمونږ د ملک دادا چې لوډ شیډنګ ولې دی دا ډېر بنیادی سوال دی او دا ډېره لویه بدقسمتي ده په داسې ملک کې چې هغه هلته د اوبو نه ډېره ارزانه بجلی پیدا کېدی شي ټول عمر زمونږ صاحب اختیار خلک چې دی یا صاحب اقتدار خلکو سره خو دلته سوره اختیار یې خو ټولې دنیا ته پته ده د اوبو نه د بجلی جوړولو منصوبې چې دي دا په ترجیحاتو کې شامل نه دي زه به تاسو له مثال درکم چې زمونږ په صوبه کې څه کم 2000 میگاواټه بجلی دا د اوبو نه پیدا کیږي او دا په 1 روپۍ یونټ بجلی پیدا کیږي اوس زمونږ په دې صوبه کې که موږ وګورو نو 18 ګنټې لوډ شیډنګ 12 ګنټې لوډ شیډنګ 8 ګنټې لوډ شیډنګ شپږ ګنټې لوډ شیډنګ او چې کله بجلی راځي هم هغه بجلی چې ده هغه د عام ولس د ذاتی استعمال لپاره هم په کار نشي راتلی کارخانې ټولې بند دي د بجلی نرخ داسې ځای ته رسېدلې ده چې یو عام وګړی چې دی هغه د بجلی بل نشي ادا کولی وجه دا ده چې حکومت په د کوېلینا او د دیګر چې کوم ذریعې دي تیل دي یا نور څیزونه دي چې هغه ګران دي په مارکیټ کې هغه ګران دي او هغه دلته ملاویږي هم نغبه د بهر نه راوړي یعنی د ګرانو ذرایعو نه بجلی جوړوي بیا حکومت سره د هغې پیمنٹ دپاره پیسې نه وي تاسو ګورئ اکثر په اخبارونو کې راځي میډیا کې راځي چې آی پی پیس ته دوره پیمنٹ ورکو دوره ورته پکار دی او هر کال که موږ وګورو د بجلی استعمال چې دی په هغه کې ډېر زیاته اضافه راځي ضرورت کې او پیداوار چې دی هغه په هغه ترتیب باندې نه سیوا کیږي نو ښکاره خبره ده چې بیا بیا موږ دا خبره کوو چې په پښتونخوا کې د 150 میگاواټو نه سیوا د اوبو نه ارزانه بجلی د پیدا کېدو موکې دي حکومتونه پښتونخوا کې دغه بجلی جوړولو ته دغه ډډې ماتې دي اوس دا چې کوم موږ یعنی د ګرانۍ د لوډ شیډنګ او د بدامنۍ د ټول نه سیوا اثرات چې دي هغه زموږ په پښتونخوا دي اوس سوال دا دی چې زموږ د صوبې نه علاوه که په نورو صوبو کې د ګرانو ذریعو نه بجلی تیاریږي دا د پاکستان په آئین کې دي چې بجلی چې ده یا ګیس چې دی یا تیل چې دي قدرتي چې کومې ذرایع دي د هغې اولنی استعمال چې دی دا د هغې صوبې حق دی د هغې قدرتي ذریعې یعنی د بجلی خبره موږ اوس کوو د بجلی چې کوم آمدن دی هغه آمدن مثال د پښتونخوا دی
بیا د دې بجلی دا نرخ چې دا یو یونټ به په څو خرڅېږي د دې اختیار هم آئینی طور باندې پښتونخوا له د پاکستان آئین ورکړی دی اوس د دې وضاحتی آئینی اختیار سره چې زمونږ صوبې سره کوم ظلم کیږي نو هغه ظلم دا دی چې مونږ خو په یو روپۍ یونټ بجلی پیدا کوو اوس دلته ولې لوډ شیډنګ دی مونږ خو په یو روپۍ یونټ پیدا کوو دا اختیار خو آئین پښتونخوا له ورکړی دی چې هغه به ریټ مقرر دی چې په پنځه روپۍ یونټ خرڅوي په خپله صوبه په شپږ روپۍ یونټ خرڅوي په باقی پاکستان په څو خرڅوي دا اختیار آئین پښتونخوا له ورکړی دی هغه آئینی اختیار یې زمونږ نه اخیستی دی او نن ته وګوره په کور کې پکې نه چلیږي موبایل نه چارج کیږي لوڑو مشین پہ نہیں چلے گی کرش پلانٹ پہ نہیں چلے گی کارخانہ پہ نہیں چلے گی کارخانے بند دی کاروباروں نے بند دی عام الس چلے حغد بجلی بل ورکول پوری پریشان دے نشی ورکولے ماہانہ آمدن چتے نا اور ماہانہ دورا اس بلو ناراضی اور الٹا تاسو دی تا سوچو کوئی چلے کہ مثال دا چکم دا ٹیکسیز پہ مت کی بیا زمنگ نے پہ بل کی وصولی یعنی آئین چې کوم اختیار صوبو له ورکړی دی هغه صوبه زمونږ چې د خپلې صوبې خبره بیا کوو ځکه کوو چې د پاکستان د آمدن د قدرتي ذریعو لویه برخه چې ده هغه پښتونخوا کې ده خو چونکې تاسو سوال دا وکړو چې د دې وجوهات څه دي وجوهات یې دا دي چې د پاکستان حکومت ټول عمر د اوبو نه بجلی نه جوړوي د اوبو نه بجلی ځکه نه جوړوي چې د اوبو نه به بجلی په پښتونخوا کې جوړیږي بیا بدلته روزګار راځي بیا بدلته کارخانې راځي بیا بدلتا ترقی راضی بیا بدلتا خلق جن پر سکون کئی منگ اس پدی خبر نہ پوئی گو چپدی کی کم منطق دے پنجاو یا کالا پس ہم کتاسو گو رہی نہ ملک دے اقتصادی بحران سر مخ دے اس دا اقتصادی بحران سر دا ملک ولی مخ دے پدی وجوہات خوب ضرور خبری کول گواری دا وجوہات خوب ضرور مخی تکی خودل پکاری او بیا بداغی وجوہات دا حل دا پار کوشش کول پکاری لہذا آسان خبر دا بیا بیا غختنہ کو دا مرکزی حکومت نا چې مهرباني دیو کې د ماورای آئین اقداماتو سره پاکستان په چلیدو چلیدو دې ځای ته راورسېد دې ځای ته چې نن تاسو په خپله پخپله انټرو کې خبر وکړه چې دهشتګردي ونه درېده ګرانی ونه درېده بیروزګاری ونه درېده لوډ شیډنګ ونه درېدو د ولس په ژوند کې څه آرام رانغې څه سهولت رانغې څه آسانتیا رانله څه آرانتیا رانله نو وجه دا ده خو چونکې تاسو د لوډ شیډنګ خبره کوله منگ بیا د پاکستان حکومت ته خواست کو ټول حکومتونو ته خواست کو چې مهرباني وکړي په فوری توګه باندې د اوبو نه د بجلی جوړولو په منصوبو باندې کار شروع کړي موږ ګورو یو لیډر را پاسې تا دیر زره ارب ډالر قرضه اخیستې ده بل وی تا سلویغ زره ارب ډالر قرضه اخیستې ده یا لکه که د پاکستان خیر خوایي نو زه یو عام سیاسي کارکون یم خو زه په دې خبره پوهېږم یو دیر زره ارب تاسو قرضه والی قرضه په پنځه کاله کې به دا پښتونخوا دوره بجلی پیدا کی چې دا بجلی به بیا پاکستان په بهر دنیا خرڅی تاسو په خپله سوچ وکړئ چې ته خپل پاکستان کې خپل کارخانه دار لا خپل سرمایه دار لا خپل اولس لا خپل وړو لوی کاروبارونو خلکو لته بجلی په پنځه روپۍ یونټ ورکې ارزانه والا تور کې او بجلی والا تور کې دا ملک به په اقتصادي طور باندې کم ځای ته ورسی بابک صاحب پدی کې یو خبره بل هم کیږي چې مرکزی حکومت نه غیلی کیږي چې هغه د پښتونخوا له اختیار د پیسې نه ورکړي چې کوم اداري واجب ولدا دي ورته بجلی د خالص منافع په مت کې د صوبایي حکومت کردار ته تاسو څنګه ګوره زدا ګړم چې کوم حقیقت ده په پاکستان کې یو مایند شټ موجود ده یو عام انسان نن پدی خبره پوئږي یو عام انسان چې پښتونخوا صوبا شپږ نیم زره او سکم اووه زره میگاواټ بجلی پیدا کوي نو موږ له چې تیئیس سو میگاواټ بجلی دی راکوي تیئیس سو میگاواټ نو زموږ سسټم پہ کارخانه پہ روانه کیدای شي او زموږ به لوډ شیډنګ هم نی اوس تا سوچو کوي دا باقی بجلی چې دا موږ په پاکستان خرڅو اوس دلته یو مایند سیټ دا دی چې هغه تاسو وګورئ چې لکه دا آئینی اختیار یې د صوبې نه اخیستی دی نو بیا چې دغه آئینی اختیار هغه ټول عمر ځان سره هغه مایند سیټ ساتي نو بیا په دې صوبه کې او په دې ملک کې هغه خلک په اقتدار کې راولي چې هغه د دغه مفاداتو ته تحفظ ورکوي په دغه مفاداتو تحفظ کې خو بیا د ولس خیر موږ نه وینو د ولس خیر خو په دې کې دی چې دا پاکستان دی په آئینو چلیږي په آئین کې څه دي
پاین کیم دادی ک پختنو تخپل بجلی ملاو شو ک پختنو تخپل گیس ملاو شو د پختنو چې کم مادنیات باندې قبضه شوی دا یا پکم طریقه باندې چې دغه مادنیات ضایع کیږي د دغه ملکیت او د دغه اختیار د پاره وسایل چې کم زمون مرکز ته قرضه ده س ګران خو پختونخوا د حکومت صوبې مرکز نه غواړي س خیرات هم پختونخوا صوبې د مرکز نه غواړي س قرضه هم د پختونخوا چې د خو د مرکز نه غواړي خپل حق نه غواړي نو چې خپل حق مونږ ته ملاو شي اوس دا کار چې ټول عمر په پاکستان کې د اقتصادي بحران هغه وساتو نو هغه ولې د اقتصادي بحران خلاص ختم کی هغه یې ځکه نه ختمی چې بیا د هغه ذاتی مفادات ته فائدہ ده او دا ملک بیا چلیږي په هغه ذاتی مفادات باندې او 22 کروڑ عوام چې دی هغه ګرمای کې دغه شتړ کیږي هغه د ګرانای د لاس شتړ کیږي هغه د بدمنای د لاس شتړ کیږي هغه د انصاف د پاره چغې وای هغه د عدالتونو نه خپدی هغه د صحافت نه خپدی ا دې انتظامی نه خپدی ولس ولس د پارلیمان نه خپدی لہذا ولسی توګه باندې ولس لپاره د کی بیداریو کی یووالیو کی جمهوریت ته چې څوک په کمو پاټو کې دی پاغي پاټای کې دی خو د ټولو پاټو منشور دی داسې پډاګشي لکه څنګه چې د عوامي نشتل پاټه منشور چې دیغه پډاګ دی چې صوبای خود مختاری غواړو په آئین عمل درآمد غواړو انسانی حقوق غواړو د پاکستان ټولو صوبو له مالی سیاسی انتظامی اختیار غواړو چې کوم د پاکستان آئین صوبو له ورکړی دی د پارلیمان بالادستی غواړو گاون سرا ایران سرا افغانستان سرا روس سرا چین سرا هندوستان سرا درور ولای تعلقات غواړو چې کومونه زی او راځي امدرفتی تجارتی کاروبارونه بیا به اقتصادی بحران کمزای کیو بیا به دا دور انسانی ستونزې کمزای کی دا چې جوړې شوې دي د بدقسمتای نه زمونږ په ملک کې چې کوم مایند سیټ دی په سیاسي جماعتونو کې دغه مایند سیټ موجود دی په انتظامیه کې دغه مایند سیټ موجود دی په میډیا کې دغه مایند سیټ موجود دی په پارلیمان کې دغه مایند سیټ چې دغه موجود دی په عدالت کې دغه مایند سیټ چې دغه موجود دی د دغه مایند سیټ قبضه ده مافیا ده هغه مسلط دي او 22 کروڑ عوام هم ټول عمر چغې وي او د ملک هغه جینون ادارې هم ټول عمر چغې وي بابک صاحب بیا د ولس تر ټولو لویه مسله چې دا د لوډ شیډنګ نه هم لویه مسله هغه ګرانی ده نو ستاسو په نظر کې دا ګرانی ولې ده او بیا دا څنګه په دې باندې قابو څنګه موندل کېدی شي دا کنټرول کېدی څنګه شي بالکل دا ډیره مهمه خبره ده او عمران د بدقسمتای نه په پاکستان کې د ګرانی د ټولو نه سیوا اثر چې دی هغه په پښتنو دی او دغې وجوهات دي د هغې لویه وجه دا ده چې د پښتونخوا په خاوره باندې بدمنی ده ټارګیټ کلینګ دی تاسو پخپله و چې هلته پولیس وجلې کیږي دلته د پولیو یو کارکن وجلې کیږي هلته یو آزاد سیاسي کارکن وجلې کیږي مثال چې څوک دامن خبره کوي هغه وجلې کیږي چې څوک د انساني حقوقو خبره کوي هغه وجلې کیږي که څوک د آزاد صحافت خبره کوي هغه وجلې کیږي که څوک د انصاف دپاره د پاکستان په آئین کې دننه خپل آواز پورته کوي هغه وجلې کیږي د دې ماحول په وجه د بدمنۍ د دې ماحول په وجه د تیرو 50 کالو نه نه دلته سرمایهدار راځي نه سرمایه لګي کاروبارونه ختم شو د بدمنۍ په وجه د بهر نه شتمن خلک راځي نه زمونږ پښتنو کې چې کوم شتمن خلک وو هغه په دې 50 کالو کې د پښتونخوا نه ووت هغې کې نن دلته بعضې خلک ډېرم دی خو سرمایه دلته نه لګي کاروبار به یا کراچی کې کوي یا به په پنجاب کې کوي یا به په دوبای کې کوي یا به بل ملک کې کوي وجه دا ده مجبوري دا ده چې دغې بچو ته خطر دی د بته خورې ټلیفونونه ورته راځي او دا پښتنو ته راځي هم دغه شتمن پښتانه چې دا ټک د پل نه پورې ور واوړي هلته خپل پراپرټي هم شفټ کی هلته خپل بزنس هم کی هلته خپل انویسټمنټ هم کی هم دغه پښتوني چې نه هغه تره بته خورې ټلیفون ځي نه څوک ټارګیټ کوي دا ډیره لویه المیه ده نو د ګرانۍ زیات اثر چې دی بیا هغه په پښتنو دی یو خو وجه دغه ده دویمه که موږ وګورو تاسو سوچ وکئ چې په دنیا کې ته ماته یو ملک داسې وخیا چې هغه به ګاونډ سره تګ را تګ نه کوي او هغه به تجارت نه کوي هغه به تجارت نه کوي
او چې گاوان سره د ورولای تعلق نه ساتي اندرفت نه کوي تجارت نه کوي نو هغه ملک به خپل اقتصاد مضبوطی څنګه یعنی تاسو سوچو کې دور لوی عالمیه ده تاسو د گرانای د وجه ته پوس کوي نه په پښتنو باندې د گرانای بل لوی وجه چې دغه دا هم ده د بدمنۍ نه پس چې زمونږ بین الاقوامي تجارت بند دی دا د تورخم او دا د غلام خان او دا هغه د بلوچستان د چمنه پورې دا لارې چې دي دا د کال دولس میاشتې بند دي د تګ را تګ دپاره او د تجارت دپاره اوس په دې لار باندې خو افغانستان پروت دی ازبکستان تاجکستان کرغیزستان سنٹرل ایشین چې څومره ملکونه دي تر روسه پورې یعنی یوازې د روس رقبه چې ده هغه د دنیا د شپږشت یعنی د دنیا شپږشتمه برخه چې ده د روس رقبه ده د روس ته ټکنالوژي ته وګوره د روس زراعت ته وګوره په روس کې تیلو ته وګوره هلته غنمو ته وګوره هلته فرټیلایزر ته وګوره هلته ټکنالوژیز ته وګوره اوس چې نیمې دنیا سره ته ټول عمر تا شپول والے دی شپول چې دې طرف ته به نه ګورې دا کفر دی نو د هغې وجه نه زمونږ د پښتونخوا په هر کور کې ځوانان یا کراچۍ ته مزدورۍ لځي یا پنجاب ته مزدورۍ لځي یا دوبۍ ته مزدورۍ لځي یا سعودي له مزدورۍ لځي وجه دا ده چې بدمنی ده وجه دا ده چې بین الاقوامي تجارت چې دی هغه بند دی کالو سر بند دی په لکونو زمونږ ځوانان چې دي هغه سختو سختو مزدورو له سختو سختو دیاړو له په مسافرو باندې مجبور دي نو د ولس ذمه داري دا ده ګوره څنګه چې عوامي نیشنل پارټي د یوې زمانې نه دا خبره کوي چې د ګاونډ سره ښه تعلق ساتئ د رور ولای تعلق ساتئ تګ را تګ ساتئ تجارت ساتئ کچری د عوامي نیشنل پارټۍ په منشور باندې عمل درآمد وشي موږ په ګرنټۍ سره دا خبره کوو چې دا پاکستان چې دا به د ایشیا ټایګر جوړ شي دلته بولې بېروزګاري دلته بولې ګراني چې ته د اوبو نه بجلی جوړی په یو روپۍ هغه اوسطنه جوړی په شل روپۍ یونټ جوړی په پنځه روپۍ یونټ جوړی نو دا کار خورا نه کوي دا خو موساد نه کوي دا هم بین الاقوامي سازش دی دا خو بین الاقوامي سازش نه دی دا پښتونخوا د پاکستان برخه نه ده د پښتونخوا دا وسایل چې دي دا د ولس او د ملک په کار راوستل نه دي په کار دا ولې ضایع کوي لہذا دا بین الاقوامی تجارت دا بندش چې دی دا ډېر ګوره تاسو سوچو کوي چې دا لار کولاوئ دا تجارت کولاوئ پیښور به کابل ته ځي کابل به پیښور ته راځي پیښور به تاشکند ته ځي تاشکند به پیښور ته راځي پیښور به ماسکو ته ځي ماسکو به پیښور ته راځي مثال تاسو وګورئ په دنیا کې ټرینونه دي یعنی د پیښور نه ماسکو 4000 کیلومتره ده آیا دا د ولسونو ذمہ داری نه جوړیږي چې موږ دا مطالبه شروع کړو چې روډ خو موږ له خدای را کړی پس د ځمکې په لارې موږ ګاونډیان پیدا کړي یو د دې نه فایده اخیستل زموږ ذمہ داری ده چې موږ دا مطالبه شروع کړو چې بھائی د پیښور نوالې تر ماسکو پورې ریلوې ټریک ولګوئ موټر وے ولګوئ تاسو سوچو کوي چې دا پښتانه ځوانان په کراچۍ کې په 50000 روپۍ باندې ګنمېنی کوي یا په 1500 روپۍ باندې څوکیداری کوي یا به سخته سخته مزدوري کوي په خپل کور کې په خپل وطن کې به د حیا د عزت مزدوري کوي روزګار به کوي تعلیم به کوي هنر به کوي کاروبار به کوي او د دې اقتصاد چې دی هغه به مخکې ته روان بابک صاحب په تېرو وختونو کې د بدمنۍ او لوی لهر تیر شوی خاص کر بیا د عوامي نیشنل پارټۍ چې کله حکومت و 2003 نه 2014 پورې نیول کېده داسې چلته په هغه وخت کې بدمنۍ ډېره زیاته وه 14 وې خو موږ ګورو چې د دغې نه پس هم دغه ولاړه نه ده دغه سلسله که هغه د ای پی ایس خبره کوو یا د باچا خان یونیورسٹی خبره کوو د نن نه پورې یا د تېر یوې نیمې هفتې خبره چې کوو په وزیرستان کې 4 ځوانان وژلې شو نن بیا ورپسې د پولیو ورکر پولیسو وژلې شو اوس بیا یو سی ڈی ڈی افسر وژلې شوی دی ستاسو په نظر کې دغه د ولس ژوند په اړه د مرکزي حکومتونه دي که صوبایي حکومتونه دي یا نورې ادارې هغه څومره سنجیده دی ولې دا ولس ژوند سنجیده نه اخلي او دغه خو وجه دا چې ولس هم با شعور دی ولس پوه دی تاسو سوچو کوي چې دا ټول ولس په دې خبره پوهیږي چې زمونږ انټیلیجنس ایجنسی وغواړي نو بې لیسنس تماچا څوک نشي ګرځول تاسو ګورئ ریټ بیا د گورنمنټ چې دی په دغه شکل باندې دوره مضبوطی او مضبوط په کار هم دی د 50 سلویختو کالو نه وجنې کیږي او ایف آئی آر درج کیږي چې نامعلوم افراد
نامعلوم افراد نہ عوام مزدا خبر کہ چی یو طرف تمنگ دا خبر کو چی منگ ایٹمی قوت یو یو طرف تمنگ ٹولی دنیا تو وای جو آ بس منگ دور مضبوط یو منگ دور تور باز یو او بل طرف تو پنجو سلویخ تو کال کی منگ پر خلق تحفظ ورن کو نہ بیا دا عوام ہم شک پیدا شوے دے بلکہ دا شک اس پہ یقین کے بدل شوے دے چی دا کار دا نامعلوم نہ کہ دا مضبوط لاست چی دا کار اگئی کہ بدمنی عمران کمنگ وګورو نو دا پیغام د پښتنو ته سرمایه دار ته چې دلته دا وجنی رواني نو ما وختیم ذکر وکړ چې په دې ماحول کې دا ما چې وجه سرمایه دار ته یو پیغام دی چې ګور دلته مرازی دلته سرمایه مه لګوئ پیښور ته اوس هم ما په اسمبلی کې هم دا خبره کوله چې زمونږ فارن ڈیلیګیټس چې وي کمالیاتی ادارې وي اکثر یو پرسن یا دو پرسن ریپرزینٹیو دل ترازی په پیښور کې سرکاری ملاقاتونه کیږي گنی نور د پیښور ټول دغه سفارتی امور چې دي یا دغه امور چې دي هغه په اسلام آباد کې د اسلام آباد ټول مشینری هلته ځي مختلف هغه اجلاسونه هلته کیږي دا ولې دره بدمنه په وجه سرمایه دارو ته دا پیغام ورکوي چې تاسو دلته څنګه سرمایه لګول شئ باجوڑ کے امن نشتے وزیرستان کے امن نشتے مردان کے امن نشتے بونیر کے امن نشتے بلز امن نشتے چھ کل او گواڑی آگا نامعلوم چھ دکم خلق و خلق چمنگ ایف آئی آر درج کو کاغی نن گواڑی چھ پا بونیر کے خلق وجن بونیر کے وجلے چھ کاغی گواڑی چھ پا کوئستان کے وجن پا کوئستان کے وجلے کی تاسو گو رہی نی چھ این جی اوز وجی وجنی کر باہر نے چائنیز انجینئر راشی یا نور خلق راشی نو غم وجنی نو دا غی تا پیغام دے چلا کا پدی خور بر ترکای کار نی بدمنی پٹولہ خطہ کے موجود بیا بیا عوامی نیشنل پارٹی دا خبر کہ چپ پاکستان کے دہشت گرد تنظیموں موجود دی پا ایران کے موجود دی پا افغانستان کے موجود دی پدی منطقہ کے موجود دی ٹول دنیا تے نہ خبر دا تاسو گورین دا اسپندیار خان تقرر نہ تاسو گورے آ خدا تپوس کئی چدا گوری لوار دا پارا ضائع والا چاور کھڑے دے اسلحہ والا سوک ور کئی دا دی جنگ دا پارا دا ذہنوں نے چاہ تیار کری دی نو دا ریاست ذمہ داری نہ دا دا انٹیلیجنس ایجنسو ذمہ داری نہ دا خو معلوم کی کنا چھ زمنگ پر ریاست منگ ہو کر بل ریاست خبر رکھو نو پاگی با الزام لگو ہو کر پخپل ریاست دا دہشت گردہ خبر رکھو نو بیا با دخپل ریاست دا آغا سلور وارستن نا دی انتظامی نبم تپوس کو دا عدلی نبم تپوس کو دا میڈیا نبم تپوس کو دا پارلیمان نبم تپوس کو چھ دا پینزو سلویخ تو کالو نا دا پختنو پا خورا بدمنی دا نو دا پاکستان دا سلور و آئینی دارو کردار سدے یو عام سڑی نم دا بدمنی پا والا بانے دی سلور و دارو چھ میں نمو آغستی چھ یو پارلیمان دے یو عدلیہ دا یو انتظامیہ دا او یو میڈیا دا د دې سلور واړو د پاکستان د آئینی دارو کردار په دې خاور د پنځو سلویختو روان جنگ پاواله دغه کردار څه دی یو عام سړی په دې خبره پوهیږي چې دا سلور واړه ادارې تماشې کوي دا تماشا کوي دلته د انسانانو ژوند چې دی هغه په داو لګېدلې دی د انسانانو ژوند چې دی هغه په داو لګېدلې دی دغه زندگی چې دی هغه په داو لګېدلې ده خو بل طرف ته د ریاست دغه سلور ادارې چې دي خاموش دي اوس ضرورت د دې خبرې دا دی چی دنیا منگور دنیا وی منگا من غواڑی دی سنگا من غواڑی دا پدی منطقہ کے چکم دہشتگر تنظیمو ندی دا چا ساتھ لی دا خور دی منطقہ ٹول ملکوں نو ساتھ لی لہذا دنیا لهم پدی باندے ایکشن اغسطل پکار دی زکا چی دا دنیا دا مفاداتو پا جنگ کے هم منگ پختانو منگ تباشو زمنگ اقتصاد تباشو زمنگ تجارت تباشو زمنگ جون تباشو زمنگ نسلون تباشو او دا پاکستان کی دننا دا چکم جنگ دے دا تاسو گورے نن با مثال دا دو لیڈرانو مثال والو شہباز شریف سے وزیر اعظم دے او عمران خان سے دا اپوزیشن لیڈر دے تما تا دا خبر او خیا چھ آیا دا دوالا سنجیدہ دی چھ دا ملک دا دی اقتصادی بحران نوباسی نو چھ دا دوالا سنجیدہ دی او دا ملک د دې اقتصادي بحران نه دی وباسل غواړي نو دا دواړه د دې خپل پروګرام نه دا اولس چې دا خبرې ولینا چې دې بس کوي وجوهات سری دي بحران او د وجوهات د بحران نه د وتلو اقدامات سری
عمران خان هم نه وای هغه هم په کوم طرف لګیا دی او دا بل هم په کوم طرف لګیا دی اوس په 22 کروڑ عوام پوهیږي چې دا د اقتدار جنگ دی دا عوامو په ژوند کې به حواله اله راځي چې پاکستان د خپل آئین د تلو اراده وکړي د پاکستان ټولې ادارې د آئین تابع شي د پاکستان ټول سیاسي جماعتونه د آئین د بالادستۍ نعره پجار داسې پوری پورته کړي چې څنګه عوامي نیشنل پارټي پورته کوي زما خیال دار چې دا اقتصادي بحران چې دی دا که د لوډ شیډنګ په شکل کې دی دا که د ګرانۍ په شکل کې دی دا که د بیروزګارۍ په شکل کې دی د دې ډېر زیات امکانات دي پاکستان ته دغې وجه دا ده او بیا پښتونخوا ته چې په جغرافیایي توګه باندې موږ په دنیا کې خدای پاک په داسې جغرافیه کې پیدا کړي یو چې دا زموږ دپاره د خوشقسمتۍ خبره ده خو هغه دا بیا بله خبره ده چې هغه جغرافیه زموږ په بدقسمتۍ کې بدل شوې ده دا اختیار اوس اولس سره دی پښتنو سره دی ټول اولس سره دی چې هغې خپل ذمه دار او سنجیده کردار ادا کی او دا نه ختمیدونکي اقتصادي بحران چې دی یوې زمانی نه را روان دی کدا د بیروزګارۍ په شکل کې دی او کدا نور د انساني مسلو په شکل کې دی چې دا غینه مونږ خلاص ډېر مننه بابک صاحب د وخت را کولو کتونکو مننه کوو د صوبه عوامي نیشنل پارټۍ د صوبایي جنرل سیکرټري پارلیمان لیډر سردار حسین بابک صاحب چې هغه په تفصیل سره په دریو واړو موضوعاتو باندې خبرې وکړي همدې سره به یو خبره صرف دا وکړو چې څنګه بابک صاحب وایي چې د پاکستان د مسلو کاغه گرانی دا کا لوڈ شیڈنگ دے کا بدمنی دا اقتصادی بحران دے نو ہم دا یو حل دے چھ دی پاکستان پا آئین باندے سل پسلا عمل شی نو دا ٹولے مسئلے پا آسان سرا ختم دے شی او اولس تا پا اصلی شکل کے آسانتیا یو ورکول کے دے شی ہم دے سر دا خبرونے وقت پائے ترسی اجازت غواڑو اللہ فمان